هسه زه پاور پوینټ لوسوم. پاور پوینټ لیکچر 2 دی که نه. پاور پوینټ مې پرون غږېدلی و، انټروډکشن شوی و. دا کومه څه هاو انټرفیس مو مکمل ډسکس کړی و، تشریح کړی و. په دې پوره چې موږ دا په ښه ډول سره وایو، زه چې کړم هلته زه یو سلایډ دی دا پر خلاص کړم، دغه چې په هغې کې موږ بیا بار بار لیکنه نه کړو. په دې کې موږ بیا هغه لیکنه کې تغیرات راوړو، هغه کوم کمانډونه دي هغه به ووایو. صحیح ده. داسې پر کلیپ بورډ او سلایډ ګروپ دا مو ویلي وو پرون تېره ورځ. اوس پونډ ګروپ دی، پونډ دغه اصل کې پونډ دې ته یې لګېږي. دې مطابق د لیکنه بولډ کوئ، ایټالیک کوئ، انډرلاین کوئ، سایز یې لوړوئ، یا مثال په غاټو حروفو درسي ټول تغیرات دې پونډ لرې کړل شي. لومړنی من سره بولډ ده. بولډ نه مطلب لیکنه د من سره غاټه شي. دا اوس کسې په نارمل حالاتو کې ده. که بولډ نه کلیک وکړئ من سره دا بولډ شوله، خو دا اصل کې اکثره وخت د عنوانونو یې پورې استعمال دا وینئ یو عنوان هلته دی. هر شی چې دې به کلیک وکړئ دا به بولډ کوئ. بل مهمه خبره په کمپیوټر کې هر پروګرام شارټ کټ چې زده کوئ، که په پروګرام چې درېږئ صحیح ده په هغه باندې شارټ کټ دې ته ولیکي. هر شی که بولډ شارټ کټ هلته یې ولیکل کنټرول بي. هر شی دلته ایټالیک نه چې ودرېږئ ایټالیک کنټرول آی. چې زه اوس کیبورډ نه که کنټرول آی پریس کړم موږ سره به دا سره کنده شي دا به ایټالیک شي. ایټالیک اصل کې کولو ته هسې په څانګ چې وي هغې ته یې لیکي که نه. هر شی دغه لیکنه زه ایټالیک کوم، آی پریس کوئ د ایټالیک چې په هر اپشن نه درېږئ هغې هغلته کسې کاټ کاپي کنټرول سی دغه شارټ کټ چې د نه زده کولی شئ. صحیح ده. دې پوه شولی. بل انډرلاین د یو غر لاندې عنوان لاندې څه شی کوئ انډرلاین روډل غواړئ. هر شی دا نه چې وکړئ سلیکټ کوئ، سلیکټ مو کړلو هر شی انډرلاین هم سره انډرلاین روغللو که نه. سیمبل کمانډونه دی لږ مخته چې موږ اډوانس کمانډونو ته ورسو. صحیح ده. ورسون دي که نه پوهېږئ. شیډو ده. شیډو مطلب لا هغه د سیوري ته ویل کېږي. موږ سره د لیکنه سره کمتوي سیوری دی ولی هر شی دنې کلیک وکړئ شیډو. اوس د لیکنه لږ غوندې سیوری لري که نه تبلیغ که نه هلته لږ د هغه ورسئ د هغې نه د سم نه معلومېږي. صحیح ده. کله چې کور کې پریکټس په وکړئ بیا پاته ته لګېږي. هلته که زه دې نه شیډو نه غلرئ کم کسئ اوس یې کسئ لږ شیډو یې وخوستله که نه. صحیح ده. په دې ډول د کمانډ استعمالېږي. بل چې دی من سره سټرایک تھرو ده. سټرایک تھرو نه مطلب دغه ده چې د کرښې په منځ کې لاینونه راوړئ. دې نه کلیک وکړئ. خو دا اصل کې چې په خاطر استعمالېږي دلته لیکلي وي چې موږ مثال په طور دغه خدمات دې وړاندې کوو، خو دا خو کمپیوټر غدي برخې دي. صحیح ده. کمپیوټر چې دی د کمپیوټر پروسس په اړه یې لیکلی. مثال موږ ځینې پروډکټس دي هغه هم اوس په الحال کې منځه وړي دي. یا دلته روشن زه ښه مثال درکړم. زه به دا ډان کړم، زه به دا سره کمته کړم، دا به ډیلیټ کړم. دلته به ولیکم چې شارټس اف کاسټ. صحیح ده. مخکې د موږ چې خطونه وو یا کوم شارټ اصل کې خط دی که نه کمیس کلوتس وي دی که شرټ وي دی سره کم کلوتس ده که نه کلوت کاسټ چې مخکې وو موږ اصل کې شارپ دی لیکون دی که نه هلته یو بینار مو جوړ کړی دی سلایډ کې هلته ولیکئ مثال مخکې چې 500 یا 1000 روپۍ قیمت و او دلته اوس ورشئ نو چې دی نو ولیکئ چې 500 دی تخفیف شوی دی 500 بخښنې سره 15000 شو. هر شی چې وکړئ مینه سټرایک تھرو وچوئ. دا خدمات اوس سره کنده دي لاغوه شوي دي او دا سره کنده دي اوس په الحال کې جاری دي. نو سره دا خدمات روان دي. سیده په دې ډول استعمالېږي سټرایک تھرو. بل چې دا من سره هغه ده د لیکنې کوم هغه د سټیټ دی. مثال په طور د لیکنه د من سره کوم ډول وي هر شی کسئ ویری ټایټ. ټایټ نه مطلب ډېر د سره نتلې وي لیکنه څومره سره لوړله. ټایټ مطلب لږ د ټایټ وي. ټایټ اصل کې موږ سره پښتو کې هم ټایټ دی که نه نارمل حالاتو کې وي. لوز لږ د سره غځېدلی وي که نه لیدلی هم دي که نه ځینې ویډیوګانو کې هغه هم لیدلی. یا مثال په ویری لوز ډېر دی هغه دا کوم هغه چې د خپل منځ ویر کړی وي. یا مور سپیس د لیکنې په منځ کې نور سپیس وړئ هر شی ځینې کلیک وکړئ او دلته یې انتخاب کړئ څومره فوټه 12 هر شی 2 اوکې کوئ څومره لوړل که نه داسې نه کړلی شي چې مور. بل چې دا دلته سنټنس کیس سنټنس نه مطلب موږ چې کومه لیکنه کو دا نارمل حالاتو کې سنټنس کیس کې وي د جملې لومړنی حرف چې وي په غاټو وي نه ټول کسې دلته دا حرف لومړنی حرف په ټي په غاټو ده او تر دې پورې دا یو جمله شول که نه
یو تعریف شولو دغه لومړنی حرف په غاټو دی او دا ټول په وړو دی. او نه زه غواړم چې مثال په طور د دغه کوم تعریف چې دی یا د کوم سنټنس چې دی دغه ټول د په وړو شوي نه ټول لور کسته وختل که نه په دې کې یو غاټ حرف هم نشته که نه د لاندې نه ته مونږ په دې نه ایډیټینګ نه اوس پیل حال کې وخته یو هرشی بل چې دا لاندې اپر کیس ته ټول دي په غاټو شي دا ځینې وخت سرسي یو نوم مو لیکلی وي هغه اپر کیس ته ډوئ یا لوور کیس ته چې کله ډېر کورو هغه په دې برخه کې لیکنه کې رایټینګ کې بیا داسې حالات داسې صحنې به رسي چې تاسو به غواړئ چې دا کاشکې دا لیکنه مو اټله په غاټو کړې وای ځینې لیکنې بیا نو تاسو هلته بیا ټول ډنګوئ هلته اپر کیس مونږ اپشن لري نه کړلی شئ کاپیټالایز هر لغات دی په سنټنس کې سره کنده شي په غاټو شي صحیح ده هر لغات کې سره کنده شي په غاټو شي اوس څه لومړنی دا خر په غاټو دی که نه په دې کې دام په غاټو دی په دې کې دا د خر کسې په ایس کې دا یو خرب دی که نه هر لغات ده هر لغات سره په غاټو شي بل چې دا کاپیټالایز ایچ ورته مو ویلو که نه ټاګل دی مطلب لومړنی حرف دی په وړو شي د نوره دی ټول په غاټو وي معکوس هغه ده هغې معکوس عملیاتو صحیح ده دا د هر لغات په غاټو شي او دا د هر لغات لومړنی لغات سره کنده شي په وړو شي لومړنی حرف په لغات نه حرف په وړو دی که نه دلته دام په وړو دی دا هم په وړو دی نو دا هغه مسلکي لیکنه نه ده اصل در وړي دي کړلی شه چې دا رقم ته ډیزاین اپلای کوئ صحیح ده بیرته نه وړی لرې کوئ بل نن سره فونټ سایز دی داسې نه کړلی شئ لیکنې ته سایز ورکوئ صحیح ده که سایز یې څومره لوی وای داسې نه کړلی شئ چې سایز ورکړئ تر 2 یاز پرتللی شي صحیح ده ښه دغه شارټکټ مو ته ووایي که نه چې اوس مثال زه د دې لیکنې سایز لوړوم نو کنټرول شیفټ او ګریټر دین علامه چې ووایئ لیکنې سایز مې سره غوټېږي صحیح ده او لیس دین علامه هغه نه وړي کېږي داسې نه کړلی شئ دلته دا بټن هم دي که چېرته ودرئ کنټرول پلس شیفټ ونیسئ او لیس دین په کیبورډ کې د ایرو کې بټن څه دي څلور بټن دې ته یو لیس دین ګریټر دین اپ او ټاپ دغه دوی بټن یو اپ دی او بل ایرو ډاون او اپ دا دوی بټن کې دي نو کړلی شئ داسې نه لوی کې که څه کنټرول شیفټ مې ونیول دنې کچھ نه کېږي سلیکټ کړئ سلیکټ کړئ بخای چېرته خدایم تو به کیبورډ زه تر کلوز کړم کومې بټن کنټرول په ونیسئ شیفټ په ونیسئ او دا څه ګریټر دی او لیس دی دا غلم اوس زه کلیک کړم اوس دلته لاندې درځم کنټرول ونیسئ شیفټ ونیسئ او لیس دی لیکنه لومړنۍ سلیکټ کړئ لیکنه مې سلیکټ کړله کنټرول شیفټ او زه لیکنه غوټوم که نه غوټېږي که نه سره لیکنه وړله صحیح ده یا لیس دین کې صحیح ده داسې نه کړلی شئ کیبورډ نه چې وکړئ بیا پاته ته لګېږي ښه بل هر څه بل چې د من سره د لویولو دا صحیح ده انکریز او بل ډیکریز ده ځینې پوه شولی پونډ د کوم ډول پونډ ورکوئ لیکنې شکل صحیح دی داسې نه کړلی شئ چې مثال دا ډول پونډ ورکوئ یا لیکنې پونډ په دې ډول سره شولو زه غواړم مثال په طور نه بل ډول یو تر ټولو مهم چې دی هغه کاربلي دی که نه یو ټایم نیو رومین دا هغه ډېر ښکلی دا اپلای کوئ نو سره ټایم نیو رومین دا تر ټولو ښکلی هغه ده چې نن سبا په اداراتو کې انګلیسي پورې پښتو پورې هغه ده نوم یې نه هېر شولو هغه پښتو پورې استعمالېږي دی انګلیسي پر نور هم مختلف پونډونه خو چې کله خلک لیکنه کوي هغه بیا خپله هغې مطابق دی چې مثال په دغه لیکنه کې په دې پونډ کې مو ته لیکنه ترسره کړه خو دا تر ټولو مسلکي پونډ دی صحیح ده داسې نه مختلف ډوله پونډ سره کنته کړلی شئ دا پونډونه انسټالېږي ونډوز کې به میلې سره کنته انسټالېږي هغه کړلی شئ بیا انسټال هم کوئ هغه نه اوس نه ځکه موږ نه کلاس اوږدي بل هر څه دنې پوه شولی بل هم سره چې دی کلیر آل فارمټینګ ده هر شی دا سلیکټ کوئ هر شی چې وکړئ بولډ کوئ ایټالیک کوئ انډرلاین ورکوئ شیډو دې وي او دلته کالر هم ورکوئ که نه په دې لیکنې نه مې یو فارمټ اپلای کړلو که نه دې نه زه غواړم چې مکمل فارمټ بېرته پېښمن شولم زه اوس بېرته نه رسم چې دا بیا مې سلیکټ کړله راغله مې دې نه مې کالر بیا مې انډرلاین نه زه مکمل فارمټ بیا ورته نه لر شیر شکل کوکای دې لیکنې نه مکمل فارمټ یې منځ وړلو که نه خو دا خپل خلات ته راغله دا په سپین پونډ کې شوی کالر یې سپین ورشه بیرته تر خلات ته وړوئ مکمل فارمټ سره کوم شي
دې نه ریموو شولو. کلیر آل فارماټینګ نه ټول فارماټ دې نه ریموو کوي. ها بل چې دا من سره پون گروپ خرسون دا نور پروگرام کې به مې لوي. بل پیراګراف دا پیراګراف نه مطلب دا دا چې مثال په دې کې تاسو د لیکنې کوم طرف نه شروع کوئ ټیکسټ ډایریکشن یا مثال اند غدي بولټس روډای مختلفه برخې روډاله شي. زل در سم دلته لیکم چې وا الورنای من سره بولټس دي و لیکم چې پارټس اف کمپیوټر برخه کنه. اوس دلته ز بلټس ور کان چې لمړنای دوا سي دا عربه چې چرته لمړنای دلته بلټس دي نه مطلب هیڅ د نرس زین بلټ دا ډول بلټس ترسي منو بلټس مو چوال شه بلټ نکلې کو کای زبل سلاید تلر شم د کله غشوي دا دې ته مکمل کالر وخت دا زبو یو بل سلاید وخلم دا بولی کان چې فارس اف کمپیوټر اوس من سره کمپیوټر باره شولیا. اوس دلته من سره بیا چې ولګو کنه بار غا کې ملي درې کنه ته مولې کلو اول چې ولیکای هارډویر بل سافټویر ارشه دا بلټ ویر کای ارشه سلیکټ کای دلته مثال دا ډول بلټس دی ولري دا مکمل ممکن وان کې خالد زرشن انزرتا انزرت کې شپتا زنیټکس باکس خپل په دې کې بیا واضح پته لای سي دا ارشه پارټس اف کمپیوټر نیم سره هارډویر دا بل سافټویر ارشد سلیکټ کای زدي ته بلټ ور کان دا ډول بلټ دی خلی نه دا ډول بلټ وسال غاین وان شلر شه چې وکای دا کنټرول بي سره بورډ کای دا لوندر سای اوس په دې کې نه موږ سب لیست نه جوړاو کنه هارډویر به هم یالي دی عربه شه چر دا په دې کې سب لیست جوړاو بلټ سن نمبر ته ورشای بخای په دې کې نه دا مخکې ملټي لیول کرسیه ها دنه پوه شو لا بلټس نه بلټس نه وړم مثال سرکل درسیا دا ډول کرخې درسینا دا ډول کوم ډول وړه د ځنه کړل شي دلته د خواخ هم کړل شي چې عکس بال کر شي پکچر نه کلیک وکای یو سټاک نه کمپیوټر بیک گراوند نه یو عکس روډای مثال په تور مسره دی بلټ په زیاده دا د موټر ولا عکس سي ارشین زټ کای اوس مسره حالت عکس غول کنه دی بلټس په زیاده مینه دلته نورې ز په کایلو د موټر رسیدل ولې کای چې مثال په تور سیستم سافټویر سافټویر څه په دې ډول بلټ زپ کولای شي مثال په تور زدانه وړم ز غروړم کارک سنن ارشه بلټ لری کای کاستماایز کوي مثال سمبولونه وړای زر شان دلته په دې ساحه کې یو سټارز دی چې هغه کومه برخه کې دلته لندر شام دلته مصر سٹار پیدا کیږي هغه کړل شي په سمبولونو کې هغه چا کې ترانګ مدلېږي سین کالر ورکه لګ شوتاله پونه غیر کم تکړه شي سیدا آکاس روډای مختلف ډوله سایز څومره کول غوړای سل نه ډرول غوړای ارشد ډیر کای دا اوکې کای هم سره به سایز ډیر شي سیدا نمبر مهم کمانډز نه لاندې بلر څو لمبر غوړای د ځنکړل شي لمبر ورکای دا ډول اي بي سي حروف درسي یا دا پوړو درسي په غټر سي یا د من سره غر سي سوي دا رومیا ده کنه رومیا د دونه درسي یا نور د زناغه دلته مې ته هلو عکس بدلوا یا نور بر هړای قاعده ځنکړل شي ها زدا بیرته موان بلټ ته روډان دنه پښ ولای بل من سره شي دا الاینمنت دا الاینمنت نه مطلب دا غواړي چې لیکنه د من سره اوس دا چې دا سلاید دا کنه دا وړي کې کام سلاید دا کنه اوس په دې کې ځلې کنه کام د لیکنې کوم طرف نه شروع کیږي غتر خپل نه کنه چاپ نه زه وړم چې نه هي طرف نه شروع کیږي ارشدي طرف ته وړه انډنټیشن سیدا خو من سره خای طرف چې پر د پښتو پر راځي او د لیفټ د انګلیسي پر خو ځل د مهم کمانډ خای محتر روان داغه چې کله تاسو پښتو کې داغه سره کور مال راځي دا تاسو چې پښتو لیکنه کوي دا مال راوي دلته خالي دا وړه وای
په اتومات ډول دا مو وړی دا پښتو پوره ده لیکنه بس کسه کزه دا وړم اوس انګلیسي لیکنه ده کنه this is the کنه د انګلیسي لیکنه دي تر نه اوس کزه پښتو لیکنه کما اوس کسه ز یف دلته مې لیکنه وکړل سي د پښتو لیکنه ده اوس کزه په دغه کې په انګلیسي لیکنه کوم ته لیکلې کنه دلته کسه دلته وړم چې شته رشای د انډنټیشن وړوي اوس دا دلته ده کنه وامړه ول چیرته د طرف ته موړل کنه چې مو لیکل کسه افغانستان مو لیکل افغانستان اوس تاسو غواړئ چې په دې صحه کې سره کنده واقعي په انګلیسي مو لیکل کنه کتابو کې لیدلې دی دا تر ټولو مهمه پوینټ دلته ده کسه چې زه اوس په دې کې افغانستان لیکم بل تر اتر نه تختی کسه وته هو کنه سر چپا شول کنه سو دې پر چې کې بیا دې پر برسای دا انډنټیشن چې دا کوم الاینمنت چې دا ډایرکشن په دې طرف تر وړوي سي دا چې دې طرف ته وړوالو اوس شیطان دې طرف ته وسای اوس ولې کا چې کان سیدا په دې ډول کړل شي چې وکي پښتو لیکنه نورم مخته وړای سیدا تر شي نور بیا لیکنه کړل تا کو شروع کوي په دې ډول سیدا چې دې کې غلط نشي ځنی غچ کې رائټینګ لیکن چې کوي به ډېر مشکل ارسي एकदम چپه کرویا مان سنټر ته وړای مثال په تور زدا غوړم چې سنټر ته لور شي لیکن د سنټر نه شروع کی سنټر ته وړای مخکې میلې وسره بلاد وای جسټیفای د جسټیفای نه مطلب لیکنه ته اصل کې وضاحت ورکړل لیکنه مسره غوي او په دې کې سم معلومات نه کې کزل در شان التا سلاید بل وړا چلګ ډېر لیکنه کې دغه کسته دا لیکنه اوس جسټیفای دو نو جسټیفای کړم که جسټیفای دا ځکه اصل کې موږ سره دالته دی هر کلی سره به تر سره جسټیفای دا ان جسټیفای له دا نور موږ جسټیفای د شي په ورډ کې خپت لګیل ته سم معلومات نه کیسه دا چې کله یو لیکنه گاډه واډه ویا هغه ته به معلومات کې جسټیفای اصل کې دا لیکنه ده واضح یا ساوند شي دا هر کړه سارج دا خروب دي ساوند ول درشي بل چې دا سره جسټیفای لو لاګ دی یا جسټیفای پورا ډول جسټیفای شي دریم پوښ ولا انډنټیشن دا پیراګراف لیفت طرف ته انډنټیشن ورکوي د لیک کای لیفت طرف ته رائټ چاپ طرف ته غوړ کوي انډنټیشن هغه دلته کیږي خو تاسو کې سره هم د استعمالي چې هر د एग्जांपल ورکوم مثلا سره ټیم کام دی کزه درشم دلته کسه مونږ شیرونه لیکو زه د انګلیسي ته وړم که سیدا دی یو شعر شولو سیدا او پیرا دی نو څه شعر لیکي و زه د ترکیش ولام کنه و د شعر بلا کپیاوی دی که د بلا هغه دا غي بل څه شروع کی و زه دې ته زدا سره سپیس ور کاله سمره سخت یې رشه کسه انډنټیشن نکلیه کای سمره انډنټیشن ورکې د زنه بل د شعر بلا برخه شروع کای لوندر کوشای بیا سرته ویسه کسه لیپ تا انډنټیشن ور کای کسه وینه په دې ډول د زنه بل شعر کومه برخه دا غاولې کې سیدا ارسایلن در کوشش انټر بټن وای اوس دې زنه بل برخه شروع کای انډنټیشن کلیه کای مونږ مړ وړي سیدا په دې ډول د استعمالي ارشای د کلیه کای لیفت رائټ ته چې کله پاراګراف ته غوړ کوي ارش دې زنه بل برخه شروع کې سیدا په دې ډول دا استعمالي دنه پوه شولای د انډنټیشن نه بل پیغه په سپیسینګ د سپیسینګ نه مطلب دا غواړي سلا بل سلاید موږ سره څه شو دلته لاندې شم سکرول ډاون شم دیکې په دې کې اوس فاصله نشته کنه هر شی دومره فاصله ورکای څومره فاصله نه دینم ډېر فاصله کې ورکای بیا شاید فاصله ته دلته پوښه وکای دلته به تاواله کې فاصله چې تا کای دلته سپیشل کریکټر بیفور ټیکس نه دماغ کې څومره فاصله وي هر شی اوکې کای بخای spacing निकले को क्या लाइन spacing और शाय before सही था दुमरा सुपुटा और शाय लाइन spacing यो लाइन दिव्या और जुमरा वेर कवाय after the sumra मात्र से सब उत्तर स्पेक देश पुटा
اوس څومره پسې لاره ولسي د ډول کلاش هغه مسله کې نه یا سره ته یا مې پرېښول ما تر څه چې دا نه پوه شولې که نه که څه چې کله لیکنه کوي زه بل نوی سلاید مې وخصلو صحیح ده چې پښتو لیکنه کوي پښتو لیکنه چې به کوي دا سره خالي کور لري دا راوي صحیح ده که انګلیسي پښتو لیکنه دوړه په یوازې کېږي دا خپله یې سره وړي که دلته وي نه که څه دا مې دلته کړلو د انګلیسي طرف ته شو لکه پښتو دا خپل سره روغتل که نه که انګلیسي لیکنه کوي خالي دا انتخابوي صحیح ده بل چې من سره ون کالم د لیکنه د من سره په څو کلمونو کې رسي هر شی دلته بل سلاید ته زر شام په دغه کې د من سره لیکنه ده که نه کلمونه هم به لیدلی وي شعرو کتابو کې لیکنه د من سره په ون کلمه په یوه کلمه په دوه کلمونو کې لیکنه دوه کلمو ته د یو کلم شلو که نه او دا د بل کلم نه زه غواړم چې دا لیکنه د من سره په درو کلمونو کې رسي سلیکټ کوي د مکمله لیکنه هر څه چېرته کالمس انتخاب کوي طریق کالمس خو دلته نره لیکنه اوس اضافه کولی شئ نه داسې کې د کالمس اضافه کېږي خپله صحیح ده هغه ته یو کلم دوه درې کلم نوره کلمونه هم دلته چېر شئ نه انتخابولی شئ مور کالمس هغه شی لاندې ټیکسټ ډایرکشن ده لیکنه ډایرکشن خو پېژنئ که نه په کوم طرف دی بیا مثال دا مې سلیکټ کړلو دا د مې سره په کوم ډول دی ورټیکل دا ډول دی سره ټوله لیکنه سي دلته مې سره مکمل انتخاب شوی دی هر شی زه د عنوان ورکړم دلته به زه عنوان اخلم چې کمپیوټر صحیح ده دا سلیکټ کوئ د دې په کوم ډول وي دا ډول دی دا ډول دی کوم ډول دا ډول دی نه بل ډول دی مور آپشن تر شي هغې نه کلیک وکړئ نور هم انتخابولی شئ الاین ټیکسټ دی دا هغه من سره دی مثال ټاپ کې دی میډل کې دی باټم کې دی صحیح ده په دې ډول انتخابېږي پاراګراف مې لیکلی دی د لاندې ولیکئ مساوي آر این ډي اوس دا هغه عنوان چې د من سره داسې چېرته وي زه مثال ورته وایم چې من سره د میډل کې ښه میډل انتخاب کړئ میډل ته راولو که نه د هغه د کومه سرکر چې دی د هغه ټکس باکس دې مطابق صحیح ده زه ورته وایم چې مثال په باټم کې دی ورشئ باټم ته رسي که نه لیکنه چې ختم کړئ باټم ته راوللو که نه دغې د کوم ټکس باکس دې مطابق څه کېږي صحیح ده هر شي سلیکټ کړئ هر شي چېرته دی بیا ټاپ ته راوړلو که نه سټاپ ته هلته من سره میډل ته راوړلو مور اپشن ته راشئ څومره هلته راتلونکي د هغه کې ټیکس اپشن کې کوم ډول ورټیکل دی میډل کې باټم ته یا ټاپ سنټر کې دی بیا وینئ دلته داسې کې ښه بل دا تر ټولو مهم اپشن دی سمارټ دلته راشئ که زه بل سلاید ته لوډ شم دا یعنی هارډویر کمپیوټر مې لیکل دي که نه زه د یو چارټ ته تبدیلوم دا اصل کې هغه هلته وسوزونه دپاره هلته که ادارو کوم لیدلی وي مدیر لیکلی وي هغه سرمالیم وي سرمالیم لاندې بیا نوره وسوزونه وي که نه هغه ډول استعمالیږي هر شی دا لیکنه چې دا چارټ ته که یا سمارټ آرټ ته کنورټ کوئ هر شی کلیک وکړئ کوم ډول چارټ ته کنورټ کوئ دې ډول چارټ ته دې ډول ته دې ډول ته کوم ډول وي دې ته دې ډول چارټ ته صحیح دغه چارټ چې دی هغه سره رسي په کله چې مونږ دلته انزرټ ته ورسېږو په انزرټ کې شیپس وخلو صحیح ده شیپ مې وغوښتلو په دې ساحه کې که صحیح شیپ پرمټ وکړلو که نه مونږ بیا دلته یو صحیح ده اوس دلته زه د نه یم بیا مونږ سره کیسه بل طرف ته کې سیاست انرژي ورته وایي چې پرېږدي خولو که زه دې کلیک وکړم فارمټ مینیو مخکې روانه ده صحیح ده چې کله عکس راغله هغه پرمټ سمارټ آرټ ډیزاین هم ورسي سمارټ آرټ په انزرټ کې روان دی په ډیټیل سره یې وینئ داسې کې صحیح ده مونږ هم دې وختایو خالي مطلب دا د کنورټ ټو سمارټ آرټ یوه لیکنه در سره وي هغه سمارټ آرټ ته تبدیلوی داسې نه کړلی شی دا هغه موږ سره پاراګراف پونډ ګروپ و او موږ سره ډراینګ ګروپ دی ایډیټینګ ګروپ دی دا سره به هم شاید چې بلاد وای دا بیا موږ راتلونکي ساعت کې وایو صحیح ده بس درس نه